خدایا توبه دی وی زما د ظلمی توبه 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 و باسم د ځوانۍ د لیون توبه توبه یار به مې داسې بدلوو لکه جامې د موسم توبه زما د خود غرضه مین توبه توبه په ډېرو ښکلو مې خرچې کولې راجا ما بس زړه مې شو تور د داسې نور ښه سړی توبه توبه ټوله مزه لاړه چې ته د مینځه ووتلې های های رقیبه ستا د دومره دله توبه توبه دا زړه مې داسې لکه مم پسې ماشوم چې جاړي په ښکلو چپ شي د دې زړه د ماشوم توبه توبه ظریف خان وایي د جنګونو شروعات کیږي د بې پرده او بې حیا د پیغل توبه توبه خدایا توبه دی وی زما د مین توبه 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 و باسم د ځوانۍ د لیون توبه توبه.